اوز بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د افغانستان د ملی ټیلی ویژن درنوکتونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکته ګرنوکتونکو هېلمندیو چې تاسو په ټول روغ جوړ او د صحت په جمو بصره سمبالووسیږي د امر بالمعروف او نهی عن المنکر خبرونه پهل شو درنوکتونکو په نننۍ خبرونه کې مو موضوع د مېرمن او خاوند حقوق یو پربل باندې ټاکلې دي لکه څنګه چې انسان الله پاک اشرف المخلوق او ناطق پیدا کړی دی نو د ژوند ټول لاري او د کامیابی لاري چاري ورته جوړت کړی دی وخت پر وخت ورته کتابونه او صحیفي را لګليدي او د سمې لاري لارښوونه ورته کړيده ورسته کتاب هم قران عظیم شان الله پاک نازل کړی دی چې یو مکمل او لانسانی حقوقو ډک کتاب دی الله پاک په پا قران عظیم شان کې فرمایي چې میرمن تاسو ته تا لباس دی او تاسو میرمنو ته تا لباس یاست د غرض به رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په تاسو کې ور مومن هغده چې لخپلو میرمنو سره نیک او خچلند تر سره کړي نو په خبروونی موضوع محمده موضوع ټاکلې ده درنو کتونکو ډیره پختنی به هم پر همدې مواردو کې وی په خبرونه کې مو بلنه ور کړې ده مفتی سیب عبدالرحمن نومانی صاحب ته ان شاء الله چې په همدې مواردو به بحث او خبري اترې کوو مفتی سیب تاسو ته خره لسم خبرونه تستړي مشي مننن وسې اباد وسې سفر سپترم ښه ده وسې ستوخه ډیره مننه کوم سلام تاسو ته محترم مفتی سیب راځي چې فایل لدی ځخو کو محترم مفتی سیب چې إسلام الدمير حقوق څنګه تعریف حامداً ومصليا وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أستقل قائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن الآية وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خياركم خياركم لأهله وخياركم وأنا خير لأهلي قدرمن صفه صاحب خوشاله جنن بیاوزل د ملی ټلویزیون کتون کو اولادونکو ته د دوی په خدمت کې د اسلامي حقوق وړاندوینه کو نو اولا ټول اولادونکو لودونکو ته سلامونه وړاندې کوم او السلام صحفخس تچکمو پښتنو کووله الله جل جلاله احمدی پښتنو ته په قران کریم کې او د نبی کریم صلی الله علیه و سلم په مبارک او حدیثو کې ځای په ځای جوابو نصیب دي نو پښتنو دداو کووله چې د اسلام اسلام د مرمون حقوق څنګه تعریف کړی دي نو یو شهید طبات مګو په ځنو څه حق وایي چې او بیا ډیر خپېزندل شو چې د مرمون حق اسلام څنګه تعریف کړی یا څنګه او ثابت کړی حقوق دا یو جمع کلمه ده مفرد حق راځي معنی دا ان نصيب الواجب للفرض او الجماعه هغه یو لازمی ټاکلې معلومه برخه دی یو شخص یا د ټولي د پاره او جماعت د پاره نو د اسلام له نظر یا د اسلام د دین پرناکه د مرمون حقوق او داس په ژوند لیسو او داس تعریفول لیسو نن څوار لسو کلمه خپل چې الله جل جلاله د بشر د نجات لپاره خپل وحي او کلام نازل ک او د نبی کریم صلی الله علیه و سلام په رسالت او دغه په استاز تو باندې الله جل جلاله د بشر د هدایت لپاره خپل کتاب نازل ک نو بهریکه د هر چا حقوق یعنی د ټول بشر د ټول انسان حق له د ټول حیوانات حتی د ټول کائنات حقوق محفوظ دي او ثابت دي ذکر دي په تفصيل سره د مرمنو حقوق د چديده لپاره مخکې په صوبایت ورسو څررسو کاله مخکې تاریخ ته چې د نبی کریم صلی الله علیه و سلم په زمانه کې مرمن څه حقوق درلود به دې اسلام له نظر او اسلام څه کومه هغه کې قرانه کریم نازل نو داسې بووي چې کل نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو مبعث شوی یا قرانه کریم نو نازل شوی نو لکه به د مرمنو په حقوق اړه بحث وکړه کریم هغه ذکر کوي زما د بار او به ورسته در خاور لند کوي هغه حقوق په لغت باندې وی او لري کوي د ټولن کمه توجه الله جل جلاله فرمای او اذا الموده تسئلت کله چې هغه ژوندۍ ماشومه ده پنځو کلو یاد یو کال یادوي مښته یا ده غینه کمو زیات عمر کې نو ژوندۍ خه خسو الله جل جلو فرمایي په قیامت پرز به دهغه پوت نه واسي نو معلومیږي چې د اسلام نمخ کې د خو یو حق داو چې کله به په یو کورنۍ کې په یو فامیل کې یو انجلۍ پیدا وسه ماشومه په پیدا وسو هغه به ژوندۍ خه کړله او ور سره په هغه کور کې غپلار هغه مور هرنور کورنۍ ماتم اعلانوي یعنی د اتزان د پر یو ماتم غنی یو مصیبت غنو دنجلې په پا پیدایښ باندې به ماتم اعلانو دا رقم د خزو حقوق دا یو نارینه کولای شوي چې یو نترسل پورې په یو خځه ولري او میراث نه محروم وي خزو په میراث کې حق نه درلوده په ځمن کوور سره خځه په میراث لرل کېدلی یعنی خزه باچی خوند به مړ شه به طلاق ورک حقیب په پخ په لا خو خبل چ سره نه کان سوې کولای ازدواج په نسوې کولای بلکې هغه په زور باندې د ترزو یاد کا کازو یا بل د کورنۍ غړي حقی په زور په نکاح کولای د حق بل یا دوه حق له چ په با بلچا باندې خرج کی نو کله چې الله جل جلاله په مقدس کتاب راولې ګل کتا سو چمخ کی کوم آیت کریمه وو فنت شرو کول الله جل جلاله فرمای هن لباس لكم وانتم لباس لهن دلته الله جل جلاله د مرمنې یو عجيبه تیره عجيبه تشبيه ورکړلې چې انسان په دې باندې خپوس د خځو تشبيه داس ورکړلې لکه د لباس تشبيه د انسان د وجود سره موږ او تاسو الحمدلله په دې پيګو چې زموږ تاسو د وجود د لپاره لباس ډیر ضروری شه دا ګرمونه مو محفوظه وي د شرمونه مو محفوظه وي د يخنينه مو محفوظ وي او د لباس په دې کې زموږ او تاسو زینت محفوظ ده رودا تشبیہات په سو جوحات وسره جل الله جل جلاله فرمایي چې ميرمن ساسو د پارا لباس بله او تاسو د ميرمن د پار لباس واقعا په ټوله نه کېم د ساده موږ تاسو یونه کوم ميرمن یا کومه خزه کومنجل کې چې خوند ولري نو عزت ډیر जात محفوظ په نسبت د هغه چې خوندونه لري نو عزت مند اوریدونکو الله جل جلاله د قران کریم په بشمیر آیتونو کې ان شاء الله چې د وروسته به بحث وکم په هر مورید باندې د خزو حقوق بیان کړی دي او خزې ته قران کریم کې ډیره زیاته اوجسته نه تنه حقوق بلکې خزې عظمت د خزې مقام د خزې مرتبه په کور کې په ټوله نه کې او په دین کې پروتولو کې ان شاء الله العز محفوظره وخت په پورت به ان شاء الله اوس به بحث وکم دقیقہ محترم مفتي س اسلام کوم حقوق د میرمنو په نارینه وباندي بیا واجب کړي د کوم غو تاسو د شریعت او اسلام نظر په بحثو کو نو د حقوق او تفصيل خو کک د فقه کتابونو کې کبراسو مستقلی بابونه په کتابونو کې هک په بابونه باب المهر په ځانته لیکل شوی باب الانفاق په ځانته لیکل شوی مستقلی بابونه نو په ټولو خو بحثنسو کولای مختصر د دې لپاره چې په ټوله نه کسبونکو حقوق تزروت او یا هغه مهم حقوق ته په بلګ اشاره وکړو دقیقه قدرمن صافي سه بمنګ پلندول د حقوق په دوو نوعه تقسیمولس بل یو مالي حقوق دي د ميرمن په خوند بله دقیق چې قران کریم کې په تنسيسي دول تصريح دول باندې اشاره ورته شوه چې د ميرمن مالي حقوق د په خوند بنيدي او ځیني غیر مالي حقوق ته ان شاء الله العزیز په بحث وکړو دقیقه په مالي حقوق کې موږ اجمالا ویل سو یو حق د ميرمن مخرت له م라이 حق هم حق انفاق دا. سی یعنی انفاق مانا حلال مانا خرچه کول په خپل مېرمن او په خپل پیبي باندې او درېم حقیقت غلې صفاي سهغه مسکن دای مالي حقوق دي دقیقہ مہر منغو تاسو چون کې الله جل جلاله په خپل مقدس کتاب کې فرمای او د امر فسغی فرمای د مېرمنو په حقوق کې مداسي په تاکیدي الفاظو فرمای لکه څنګه چې منغو تاسو ته د منځ په مورد امر کې چې اقیم الصلاه منځ قائم کې څه او روزيونه سی په تاسو فرض دینوله دا رقم د مېرمنو په حق پروتول خو کې الله جل جلاله موږ په تاسو امر کړی دا لکه دمه هر په موریت فرمای الله جل جلاله چې واتو النساء صدقاتهن نحله تاسو خپل مېرمنو ته ورکې د هغوی مہرونه ډیر خوشاله ده دقیق نو د خځل ملای حق چې په خوند باندې نکلا پر زیات باندې نکاو سی او د ډول په خوخ باندې انعقاد سی دا غدوستی وسی نو لمړی حق د مېرمن په با خوند باندې یا په خپل میړه دا باندې دال ازمیږي چې باید حق مہر فرداخ کیږي صحیح د مہر د پاره علماو یا د فقہ حنفي مطابق مګوي نو تفصيل اندازه چې حداقل یا کم اندازې د مہر لستر هم خو دسی او زیاته د پاره قران کریم ک الله جل جل فرمایي و ان اتیتوم احتاهن قنتاره یعنی زیاته د پاره اندازه نسته دقیقاً محترم مفتي صاحب کدي مسلې تر او ګرځو چې لس درهم به افغاني څومره کیږي دا ډیره مهمه مسأله ده ډیر خپڅن ده بل نو جوابي دا ده قدرمنه چې لس درهم په موجوده دور کې مخکې خدا تبادله د اسهارو د سترو زرو د سپینو زرو نه یو درهم په وقته تقریبا 4 مسقال راځي خو کده سلندر ته وم تقریبا تر لزر افغاني پورې اوس لس درهم رسی صحیح او د زیات د پرمه مخ کی عرض کوم چې زیاته اندازه د مہر نه معلوم دقیق تر قنطار پر قنطار یو غټي خزانه دی ولستی یا نکلا که خزرډیر کمالت ولري حسن ولري جمال ولري خنا سب ولري دیندار وی خا خلق ولري د کورنیس سره تعلق ولري نو دا کولې چې د خپل خوند ته خپل مړ ته د لړ مہر دوه محترم, محترم مفتي سبزيني خلق دی مثلا پرته له مہر څخه اضافه پیسې اخلي داروادي د اسلام له نظر متصفانه د خلک مشته دي نه زما موږ تاسو فوقانی ټولونه کې خغالې صفه سپداي او ستونزسته واقعا دقیق نو موږ دې ته صحه وای دقیقاً یعنی لکه تشبيه د سود سره ده دې ته په دین کې په فقہ حنفی کې صحه وای چې کله د لور په وجب باندې د مہر نه علاوه حتی د خوراکي مواد چې کله موږ په فوقانی ټولونه کې د هلاک ته طرف نکوم خوراکي مواد غفتل کیږي نو دغه هم په صحت او فساد کې راځي بلکې په نجایزه طریقه داخستان خو دې تخلق د ورور نوم ور کړی دی خلکی په دینوم باندې دوی محترم مفتي سي نو ولر کوم شرعينم ندا ساو فیس بلک دا خلقو او د افغاني ټولنې زمونږ په اساس د ټولنې یو نوم د چدي ورکړه دا خو نش شرع عندکم هیڅ ارخنه لري ثبوت لپاره هیڅ کوم لار نسته او نو کوم شرعی مساله دا نو کوم شرعی جواز لري ساو, ساو فیس مثلا ميربني درنو کتونکو د خبرون په دې برخه کې لاندې د ملرو لدامي ورسست موږ ملتي او کړی درنو کتونکو بیا هم خرغ لاست خبرون ته ډیره مننه محترم مفتی صاحب اوس براښو د دې ته چې د خووند حقوق به پر مېرمندبندیت څخه د لېشي تاسوخه د مېرمنو یادونه وکړه نو دوهم حق د مالی به څخه د لېشي تاسو به ورته یادونه وکړه محترم مفتی صاحب مخکې نو په بهر مې بحث وکوه چې زیات اندازه قنطار ده زر دي زیاتم کول شي چې یو خزې تور کول شي خوداي لازمی وجبي حقوق دي يعني فرض فناري رابنده لازمیږي په فناري رابنده کله چې د غمیرمن خپل خوند ته ځان تسلموي دغه کوټه ورزي باید حق فرداخي د محريو دوهمه نفقه انفاق حلال چورټوي نو د ميرمن دوهم حق د ټول عمر د پاره د خوراک د چیکاک اغه ضرورتونه چې د انسان ضرورتونه دي نو دا په فقه حنفی کې یا په حدیث پرانا کې الله جل جلاله په قران کریم کې په خوند باندې چولې إنه الله جل جلاله فرمي تي الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفق. آه الله جل جلاله فزلت فرقره ده نارينا و و يو خود تشريعي و تكويني بس الله خواه خرا جو كامل لحاظ او آه دوهم دا الله جل جلاله فرمي چه نارينا انفاقی نو طبعا پا فارسی که چې و نن انده فرماند یاد دقیق <applause> نو زکه خو الله جل جلو نارینه امیرم ګرځولې په کور کې د امیر یا د مدیر حیثیت ورکرلې ده زکه د بنفقه کوي د تواندی د لري الله جل, جل جلو په fiziki زه نارینه پیدا کړي داسې چې کوله شي د مال تواندی خزه د خپل ميرمنه او د خپل ځانو وزي نو دوهم هغه واجب او لازمی حق د خزه یا چې تر مال پور تعلق لري هغه انفاق حلال او کوشش بد دی کوي چې نفقه به حلال وي زکه که حلال نبی نو مدغه کورن یا دغه ميرمن ورسته حديثو کرازي کله چې په ميرمن باندې د حلال د حرام باندې خرچه وسو نفقه وسو نو الله جل جلاله دغه اخلاق کيت دي غير اولبي ميرمن د خپل خاور سر اصلي اخلاق نشي کولای لکه څنګه چې د الله جل جلاله او د رسول صلى الله عليه وسلم ووفتل نه صحیح د مړو محترم مفتي سي ایا نارینا د میرمنو خوندان دیک یا پر میرمنو باندې سر فرستان یا حافظان ځکه دلته عقد نکاح د دوو طرفونو پر رضایت باندې مناقض کیږي نه دی یو طرف لخوا کده په دې تړه باندې د اسلام او شریعت له نظر بهاسو کو خغله صفو محترم د پختنه کده سوال سم دا د خوند لفظ پښتو کې بله هر فارسی غون کلمه لکه شتباحات یا مفهومی کده چې بعضی خلک غلط وخلی دقیق نو جواب이다 سده چې قرآنی کریم کله کما مخدایې کریمه کې چې عرض وکاو الله جل جلاله فرمایي چې ال رجل قوامون قوام دي نارینه نگاهباندی حافظان دي سرپرستان دي دلته یعنی خوند سرپرست ده مدیر حیثیت لري یا د امیر حیثیت لري خدا په دې معنی نه لکه مونږ چې د خوند د لفظنباز خلک برداشت دی نو خوند داسې مونږ ترجمه کولې شو یا معنی داسې مونږ کولې شو چې خوند دي ته وای چې دای پوره اختیار پخ مرمند کولای دي دا څنګه ده یعنی دا سینو سویل چې مرمند د خوند لپاره یا مرمند د مړه لپاره داستل کې یو وینځه یا, یا لك نور مالونه حيوانات چې سره څنګه دی غی تملیک په وی مالکیت ولري او په هر باندې څنګه سرپرستی کولې شي نه داسینه ده بلکې دی غلامی دی وینځ په هیڅ داسې ملکیت نه لري نه په خځه باندې نو دا معنا سرپرستی نه ګڼي چې د کور د چارو ترپرستی د به د ناري نه پلاس کیږي دا نه معنا چې د خپل مېرمند دی وینځ نسبت ورته کول سي خوند دا نه معنا یا غي ته دی وینځ نسبت وکي او یا خدای نه خاصه غینه یو غلط استفادہ فدینه باندې په کورنۍ فمل کې وسنه ود خوند لفظ سرپرستی کول سي نگهباني ده حافظه ده د کور مدیر د په اصري الفاظو باندې نه دا چې خوند پدې معنا وښلو چې غېته به دی غلامي یا دیو ډېر ضعیفه نسبت به دا کولې صحیح ولی زین میرمنی بیا په با اسلام کې د غختل حقونه غیري عادلانه ګني اساس نظر پدې تړاو څه دي خاغر حیثیت دلته د پښتنه کې موږ دا څه جواب کولې سو واقعا موږ په اساس پروتنه کې بله زین خزه دا څه ستا چغپل په حقوق په اسلام کې ضعیف غنی یا غیر حادثلانه غنی د دي اساسستن زبادت حل شيو ورتوکدلس صحیح کله چې پیټولنه کې جهالت حکیم وي یا اغه د خلکو فیکرونه حکیم وي عن عني یعنی اغه منفی عن عنانات او منفی وجنه حکیمی نو باز ټول خزینه یا باز مرمنه کول سي د نسبت کوی خدا سينه ده کومه حقیقت رسول کما مخکې عرض وکاو چې مرمنه په اسلام کې ا حقوق لري بلکې عظمت لري بل. او مقام لري مرتبه لري لوړ لري دغه ميرمن چې د حقوق بشر فنمیا خپل حقوق داسې بری چې غیر عادلانه دي موږ ګورو چې په اسلام کې د خځ په مراد باندې هیڅ داسې حق نشته چې به هغه کې نقص وي په هغه کې عیب وي په هغه کې کمزوري وي په یو اړه کې نشو کولای نو هغه خځې چې د اسلام نبی خبره دي اصلي علت اداره اصلي عامل ده چې خځ خپل حق متوجي شي چې اسلام له کومه مخکې وله نبي کریم صلی اللہ علیہ وسلم همغه مرمنه چې یاغه ما شومانه خزه چې ژوندې بخخیدلې بل وخت یونه چې کله نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر کیږي مونږ کې پمنږ کولاله همغه ما شومې په غ باندې را پاسې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په ډېر احترام باندې کته پورته کوي همغه مرمنه چې په میراث تورته حق نور کول کده حق ورته و کول کی چې په میراث په کده له اوس په میراث ورل کیږي په اسلام کې خدا وجدا کده لسی چې کوم خوندې ز مګو ستاسو په وطن کې البته حقوق محفوظ نه بولي یا غیر عادله نه بولي حقي البته د اسلام دین ته پوره لاسرسین لري او په دې ټوله نه چېنه مرفیعا عنا داسي چې حاکمیت لري او دغه مرمونو ته دین پوره رسیدلی نه ک پر ورته ورسګ ان شاء الله ولزه په دې پوره باور لرم چې په دین کې داسي حکم نستا داسي امر نستا چې حقي کې دغه حقوق غیر عادله نه وي یا منقص او ناقص وی صحیح <applause> د دین پلار کې بیا کوم برنامه به موجود وي چې دغه مسایل ته رسیدنه وشي نو د دین پلار کې مخکې دو خزه حق مال که مخکې چول چې د خزه زنی حقوق غیر مالي په غیر مالي حقوق کې د خزه او حق په خپل خواند او په خپل میړه باندې ده همدا چې په عقل دیني اموراتونه به خبر کی صحیح طبعا رینه په هر جمعه کې نو خدمت دې امام سره په منځ کې شرکت کوي په پښتون کې شرکت کوي نو امامان بعد په با هر دو لسو میاشت کې څو هفتې یا څو جمعې بار بار باید د مرمنو حقوق تزانګړي <تصفح> او ترڅو یا د لکنن زمانه کوم غو پتاه سپیشرفته وسایل له تلویزیون له رادیوګان له نور له دینه زیاته رسنی له چې کول سي مرمنه د حقوقو حقوقو نه برخوردار سي خو یو خو... طریقې دا هم د ډیر اساسي طریقې چې کولای او خوان د خپل خځد حقوقو نه خبر سي او هغه د علماو طریق نه د ځان خبر کې خپل ميرمن اتباع ورسي لکه څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم د مرمنو په حق کې راځي الله جل جله فرمای وذكر نما يتلا في بيوتكم من ايات الله والحکمه تاسو یاد کړئ اې د پیغمبر بیانو اې د پیغمبر مېرمونو د ربي کریم صلی الله علیه صل و سلم مېرمونو هغه څه چې تاسو په کورونو کې تلاوت کیږي یانه د قران آیتون د قران حکومت نبی کریم صلی الله علیه و سلم یو بهترین خوان دی یو بهترین مړد د خپل مېرمونو لپاره یو بهترینه الگو ده او دی ګوري چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم څنګه خپل مېرمونو ته د خپل حقوقو بیانول نو د رقم خپل خواندان خپل مېړو نظمونو اساس په زمانه کې یو خره حلمدار ده چو هغه وکاله په دې ځان پوي کې چې د مېرمن دغه حقوق دي او د خوند دغه حقوق دي په مننه د ممبر لاله لري د عالم او د خطیب لاله لري او به په خپل کور کې خپل مېرمن ته ورس صحیح د مېرمن محترم مفتي صاحب ستاسو په نظر آی مسله دالاره به تر نه د چې د تعلیم او د تحصیل لاله لري مېرمنو ته زمينه برابر شي تر څو په مدرسو کې دوی تعلیم ونی تر څو دغه خپل حقوق چې خدوې برخه مون شي او خپل حقوق باندې وپوهيږي خغل <سؤال> صفای <سؤال> سپدخذو د تعلیم په حق لکه داستونه چې موږ تاسو په خپل ملک وسلرو ما مخکي ته ته دې خبره باندې صراحت وکاو چې د رسول صلی الله <سؤال> علیه و سلم د بیان په مورده الله فرمایي چې تاسو په خپل کورونه کې ځخهړو کی نو دا به ترين د حلاره یا بل اېت کې الله فرمایي وقرنا فی بیوتکنا خو دا چې د وخت ضرورت پاسه اس باندې ایا زموږ تاسو د وطن خلک په کارونو باندې مصروف لري یا ناري نه خپل <سؤال> خوندان یا مېډونه د خځو دمره په یګینه او ضرورت دي تر ازي چې خپل <سؤال> خزه باید ووزي مرمن خپل <سؤال> باید حڅو کوي انځل <سؤال> خپل <سؤال> باید حڅو کوي چې لاړه سوي تعلیم کوي او زده کړو کوي او خپل حق او د بل تحقق یې زني نو د دې د فرچ مونږ په ملکي مدارس یا مکاتب یا پانتونو لري نو اکثره علماو د نظر د چې باید وي کوي پنور دينا کې کوم غوته چې په افغانستان کې خو د فقې حنفي د اصول مطابق کولاته از مخ په لید نظر د چترو سفره په افغانستان کې د خزو د تعلیم د فار چکل د زی د بیرون سيه. نو پدې وبنې مستقلو علماء کتابونه لیکلی چې په کوم چوکاټه په کوم وسلو کې په لار رقابت کوم امکانات برابر وي الته په مکتب او مدرسه کې کوم د استاد په وړاندې دیوبل شاګرد په وړاندې د اختلاف د نارینو ذکر په وړاندې د خزینو نارینو په وړاندې نو دغه مسله په قطولو سره بایته ولینه خزې باید د ذکر لپاره وو وزي باید د ښکړو کې په مدارس کې په مکاتب کې پانتونو پا کې خو البته زموږ وخت نه هم د نظام د دا دادا په هیڅ ډول عالم باندې او البته د اکثر علماوم ده نظر چې باید زمينه ورته برابر شي څومره چې ځر کېدل شي په څو پر واقعن خزه د دغه تعلیم د حقنه به خبره سي او ژوند د خپل خوان سر وړ خوشاله ژوند واقعن کغه د خپل حقوق او د خوان د حقوق نه خبره سي بدون شک چدلته باندې فسادی د خوشحالي ډیره زیاته لار ستاسو استاد فاطمه ډیره مننه خو محترم مفتي سې زموږ هدف مومداو چې زموږ خويند او میر میرمن چې کومې دي دوی په اسلامي احکام باندې او پويږي چې ترڅو زده کړې وکړي نو دا ډیره مهمه مسله ده اوس برا شو یوبلې پښتنه چې محترم مفتي سې په افغانستان کې چې کله یو میرمن د میراث حق وړي لمرې هورته د حق نور کول کیږي <applause> کوکچېری مثلا بیا حق ورته ورمکل شي نو لدی سره ټولې اډی کې بغد کورنی پرې کېږي ولې په اسلامی ټولنه کې میرمنو ته د میراث حق نور کول کېږي الیتونې څه دي خغه لصفه څه به د حق پر وړاندې بل یا د حق پرابته باندې عربي کې مو مقوله ده الحق يؤخذ ولا يعطى صحیح حق حق سلکی ورکولکی دقیقاً لنډ ټکي په بحثو کې په دورت سرګو نو باید اول خو خځه غوټنه وکړي ځخ خپل ټوله نه چې ګورم د خپل کورونی کې کلکله داسېون چې بعد خپل خځه حرکت وکړي په دې موارد باندې نو څوک د څه حقونه کې تر څو پر خپل څوک حقونه وړي اول باید حق ووړي خځه انو زموږ ساس پټول <سؤال> کې وځ در او بازه کوم ځکه چې غوړی ورکوینه نو ټول تمام هیڅ عرض کوو چې زموږه د ټولنه زه خپل پدی ور ډیر دردېږم کله چې په بازه مساجد کې ما امامت کړه ته مې خلک داسې ډیر دي هاته چې پدی باندې دبل چ په حق یو مسؤل هم نبی عالم هم نبی محمد صلی الله علیه و سلم دې بیا هم تاکي داسې کوي ان بازي نارینه چې بده خو حق ولذلم دي په زینو وجرو کې زینو دوستان چې بده خو حقوق میراث سره مزکه ورنه کوسي فلاره چور ته پاتی نوما مکه عرض کوم چې زموږ په ټولنه کې دا مشکل جهالت حاکم ده او زین منفي عن عني حكي وي د التزمو او اساس په ټولنه کې کدهغه جهالت زموږ په اساس ټولنه لري سي واقعا ار مؤمن حق تقا ال دا حق منی لکه څنګه چې د موث امر منی د میراث حق هم منداسي منی او ما مکه ویل چې یو امتیاز یا یو ډیر لړ مقام یو ډیر لړ حق چې الله په او اسلامي <سؤال> دین کې په اسلامي ټولنه کې خځه تورکړې همداد میراث حق چې د مشرکین په زمانه کې خځه د میراث ته محکوم وي او کبه کا خوند وفات سره یا په طلاق را شو نو دا به په زور په میراث ودل کې درخله خځه به میراث ودل <سؤال> کې <سؤال> دا نو باز علاقه کې همداسې زموږ په افغانستان کې باندې ټولنه کې و سم دا چې د دې چیز نه ځکه کنه چې خځه کوند سي خوندې فاس مړي او فاس او یا طلاق ورکول سیاغه په میراث بلچ په زوره باندې کې په جبر نه ده نه د اسلام د حقوق دي حقوقو ته ډیر نظر کړي ډیر ژه توجه وکړي د چيزونو ټولنه کې منفعه عناات او حمله د جاهلت د دورې مداسه حکیم دي داس موږ د دا ټولنې مشکل دال به د اسلام په احکامو کې دی نبی کریم سره په صدا ته کوم مشکل نشته ډیره مننه محترم مفتي صاحب چې بلنه مو و منلو د اد... میرمن حقوق پر خوند باندي څو پر دي موارد کوم سره بحث کوډيره مرنه کوب ان شاء الله چې محترم مفتي سه پر اطلون کی خبرونه کې به د خوند حقوق پر میرمنه باندي چي په دې موضوع باندې ان شاء الله چې بحثو خبري تری کو ل تاسو ډیره مرنه چې خبرونه تراغله وبله نمو منله کامیاب سه سلامت, سلامت سلامت الله درنو لیدونکو ل تاسو هم ډیره زته مننه کو, کو چې خبرونه مو ترپای شوبوري وګتله تربیه چې اساس بدرنه چوپړ کې زیږو پر اطلون کی خبرونه کې ان شاء الله چې د اخاوند حقوق پر ميرمن باندې چې دی بحث کوو په پا پاكەڵه مسپارو په پا پاكەڵه ملشه